جمهور رئیس حسن روحانی د شنبه په ورځ په تهران کې وویل چې موافقه ته نږدې سوی دي، خو ځینې ټکي لا تر اوسه حل نه دي. مذاکره کننده های ما زموږ مذاکرات په جدي ډول د موافقې په لور روان دي، او که چیرې مقابل لوری هم د ایران د ولس د حقونو درناوی وکړي او زموږ ملي ګټې په نظر کې ونیسي او له هغه ډېرې غوښتنې ونکړي، فکر کوم چې د موافقې کېدل امکان لري. که د اتومي تجهیزاتو د تفتیش په موضوع چې د متحده ایالاتو او اروپا دپاره ډېره مهمه ده، ایران په شا ولاړ سي، نو د موافقې لاسلیک کېدل به آسان کار نه وي. د بهرنیو چارو وزیر جان کیری وایي مذاکرات په ویانا کې روان دي، او دی پلان لري چې په خپله په دې مذاکراتو کې ګډون وکړي. زبه په بشپړه توګه په خبرو کې ورګډی یم، زه اوس هم پکې دخیل یم. زبه په مناسب وخت کې په څو ورځو کې سفر وکړم چې د خبرو اترو په دې حساس وخت کې د موافقې د پرمخ بولو په لور کار وکړو. ښاغلی کیری لس ورځې په باستن کې په روغتون کې و، او د جمعې په ورځ راووت. دی په سویټزرلینډ کې له بایسکل څخه لوېدلی و او پښه یې ماته سوی وه. اوس یو ځل بیا په خبرو اترو کې برخه اخیستلو ته جوګه دی، خو دا معلومه نه ده چې دی به د مذاکراتو د دوو لوریو په رانږدې کولو کې څومره مؤثر نقش ولوبوي. ایوب خاورین، د آشنا تلویزیون، واشنګټن.